سلامونه سلامونه درنو هي دوه دوالو ما خمو دي دي خير دي خرغ لي لمن مشتا سو ټول روغ رمټ جوړ تیار سيګي او د ټول ناروغي او په خاص توګه د کورونا ناروغي څخه په امان کې اوسېږي نن ما خام به هم ز په امریکا کډ په خبرون کل تاسو سره او نن په کورونا باندې خبرې کوو د رواني د لحاظ همدارنګ یو استاد د پوانتون سره په خبرون کې اوسېږي دی باندې خبرې کوو شیر احمد ور سره په خبرون کې دی د شیر احمد له خیر سره نن ما خام تاسو چې احمد کوي او کله چې موږ تاسو په کور کې آشپزي کوو څومره باید دې ته متوجه سیږو چې هغه خواړه چې موږ تاسو پخوو هغه ویټامینونه چې ضرورت دي لکه سی ویټامین هغه پکې وسیږي همداسې څومره ضرورت دي چې نظافت برخه کې موږ تاسو پاملرنه وکړو شیر احمد ډیر خلک له مخه په خیر ډیر مننه پامیر جان تاسو مستری مشه لیدونکو ته هم سلامونه او نیکی لی وړاندې کوم نن لپاره ما وختل چې بیا هم یو خسته کباب ترکاری تیار کو ډیر ښه ډیر ساده تیاریږي او دې کې هم د ترکاریانو موږ ګټه اخلو ځکه چې موږ تاسو نن سبا یینو چې کورونا مریضی چې دا په نړۍ کې خبره شوې ده او موږ تاسو به د مشه وخت صحیح خوړونه ګټه واخلو او ډیر ښه خبره ده او بل خبر دا ده چې شیر احمد د شونډې د وړ وړ دی دڅوی او والا والا چیرته په پلو خورلې تاسو کوم خیرات کله کې خبر وکم ځکه والا خیرات کې خبر نو دلته زمونږ خو زه دا درته وایم کنه زه خبر وکم زه راځم زه د دوستانو ختم کړې و دلته خا افری نو هغه دوه لږ زرا خیرات کړې او هغه موږ لګو خورل الله دې قبول کړي ډیر ښه کار دی او بل خبر دا چې ګڼه ګڼه کې شیر احمد ډیر احتیاط کوه ګڼه ګڼه کې نه ګرځي تا اجازه واغسته چې د کچالو نه اجازه غسي اول کې مخکې مورته ول زمانه ها زمانه د اجازه غسته خپل چې ولې قشقه با ما سوړي 2 متر په فاصله نیسی زمانه نه کله چې کچالو مشکل نه لري ته زه مشکل لري ته مشکل لري ته ورور ته سکه ته کچالو بابا يم ځکه چې دا زما ما ته نه ماته اگر مخ کچالو کار کړې خو اوس دا خوش شوی ولې چې دا کچالو بابا دا داسې بابا نه ما داسې بابا وي بابا نه نه چې دا تیاراو ما کنه چې کله زه د ترکاری تیاراو ما لکه غوښه تیاراو ما زه د دې بابا شم کنه د دوی د کورنۍ مشر ته نو وو د کچالو د ټولو د ترکاری او ځکه چې زه همیشه وخت ترکیب او نه خواړه تیارو کنه ځکه ما زه د دې بابا ما چاره ورځ تیاراو سعید ما او زه وډار شم چې ما ولولا ترکاری پورې اړه لري تخپل ها چې څه به خان ترکاری دی حالت کې خدا څنګه ویټامین سی خو لري هغه خلکو ویټامین سی رسې کړه خو ما وتم خپل کوشش دا کوشي خلکو ته زموږ ضرورت نه رسي بله بله بیرون ډیر نه ګرځو بغل د چورو زموږ ضرورت خبرون د خبرون ترازو بیرته زو خپل کور ته خپل په ځای کې وروره قرار آرام کینو نه چکر ته ضرور په دې وخت کې تل دل چې چکر ته لاړ شم د سې کوم هفته پاتې و چې چکر ته 2000 درې زل لاړ نشم خو دا اوس صرف خپل د هوادوال لپاره خپل د خلکو لپاره چې خدای نه خواسته کمن ناروغان یو بل سګون نسی کبل سګ ناروغ د مونږ ونن نسی او مونږ نه بل چاته خپور نشي کنه په دې کې مونږ تاسو کول شو چې دغه ناروغي ته د پاتې کې کیدو او ځانم تر نه اوساتو زمونږ اساس نور هوادوال تر نه اوساتو نو د کور تک د کور نه تک بیرون ته لکه باید مونږ تاسو کم کو په ګڼه ګڼه کې ډیرو نه ګرځو ول چې په ګڼه ګڼه کې دغه مرز ډیر زرخ پریږي یو نه بلته نو دې شان ته اتمن متوجي اوسېږي شیر احمد مواد معرفي کول شي خبرې ډیر نشي مننه پامیر جان او دا اگې دم راوړي اگې خودي خړو کې چونه کارای بیا نش کباب نش تیاروي شامي کباب ترکاری سره جوړو د چرغ وخت نه ډیر ساده هم جوړیږي لږ تاسو هم تیار کړئ البته دا دتا سیخ د کباب هغه د لرګي چې دی هغه هم ضرورت دی لدشته دی بیا غا رخلو او ډیر ساده تیاریږي کم اور باندې د پخېږي نو خدای خدای چې ګرم ګرم وخورو صحیح ده نو کباب چې ګرم دی چې په کې دا نه سره وړه bale چې کباب ګرم و نخري چې یخ شونه بیا غو کې خوان نه پاتې ډیر خبر مهرباني وکړه شیر احمد زبم لري شم چې د خدای نه خاصه د خوراکي توکي خراب نشي مهرباني مهرباني غوخه تاسو نه چې 200 ګرام ماشین شوی دې سره وګاو او مرچک هم شته دي تاسو دوا عدد زرده کې غازر یې چې مای شولې دي او دا به ترشه کوو غشنی ضرورت کدر اگې دو دانې یې شولې کچالو دو دانې پکې نمرې زیاتو ک بیا د کم ښکاری در کې دې شو بلې مرته ور زیات کور سره ترشه کو رومیان هم ضرورت کده مالګه او مصالې هم کټه اخلو تاسو کولی شئ دا ناسوزه کړئ کې سره کې ډیر کم غوړې سره کېږي آ کسان چوي چې مونږه نه غوړو چې نباتي غوړې نه ګټه واخلو او د کار شي چې د زیتون غوړې کې هم د سر کې هیڅ مشکل نه لري ډیر راحت تیاریږي او یو خسته رنگ هم ورکی او زړه چوبې نه لږ زره ګټه اخلو ځکه چې
تغه کباب رنگ لګزر خسته کی او خوند ورته برابرې او کباب مصالې نه هم ګټه اخیستل کیږي یو قشقه او زین دوستان چې همیشه وخت په کور کې وای چې مونږه لکه زیره شو او دنیا پودر شو د څنګه کې لګزر مرچک نه او نور مصالې ور سره زیاتیږي غو نوم زمای شوې ده غو د چار مصالې وای نو هغه کولای شي تاسو په کې یو قشقه زیاده کی کړه غو مصالې د کباب مصالې تاسو کور کونه دغه هم کولای شي چې ګټه واخلې وخه به یو غټه کاسه کې اچو د سره مانو ورته ستویل چې پیاز او وګه ماشين شوی دی ضرورت نشته چې نور مونږ واړو کو بیا وګه باب کې زیات شي نو کله چې تاسو ماشين کړه نو بیا ورسره نور هم زیات وای په درې دنه نه کې فائدې یو دنه پیاز سره ماشين شوی دی دوه دنه اګي ورسره ګړیږي بیا ورسره غنه تاغه ترکریګان چې تاسو ولې دل مای شولې دي د کې ویتامین سي هم شته او دا به مونږ ترشه کوو دا به مونږ سره زیاتېږي اګي به دوه دنه خدي سره ګډوي چې ګډ شي کله چې دا سره کوي دغه ځان نسی کته هغه زیاتنه کې بیا ځان بیلې بیا هغه خو ډیر ګډ شي هغه فلم وین دی فلم وای بسنتی ناچو کنه ها دا ناچی کنه دا ګډی کې دا مکسیږي اما ګډا او ناچ انډین پر هم دا ګډا ته وي یا پختوک چی ورته وي ګډا رقص ګډا نه ګډا خو څه زه خو هم ګډ شي ګډ ته شي وي خدا خوړې او بل سر داسې اخته شي مکسي مکس ته شي اخته شي اخته نه اخته بیل شي بسنتی ناچو ها نو روسه دا غنه دا چې ښه ماده شو 15 دقیقې د پرې دی چې یو لږ زره کوته سو وخت ولري خدای خو 15 دقیقې د پرې دی مست دا غنه بیا پسیخ کې زیاتیږي او دا به سره کوي ډیر خبر ده څومره چې ګټ کې امونه خې خدای او نه مکمله تور اغوستې دی ولا تور دل پر چې د کورونا چې سړی وي تور چې اغوستې چې ودی ګور تختې ده ایو مرغه ده چې مکمل تک تور یا شیر احمد لنده د ماخل د سر پر تر اگرسل مکسر سی کی خبرونه کې او ما سره استاد شرف الدین اعظمی په خبرونه کې سیګم داس د پانتون استاد نن ما خبر سره په خبرونه کې د چ څنګه کول شو چې دغه ناروغي چې رمست کیږي د کورونا څنګه کول شو چې موږ تاسو یې اداره کو لنده د ما پر تر اگرسل مکسر سی دران دوستانو به محمد خان په خیر نن ما خام سرنګ چې ما یادونه وکړه چې ما سره په خبرون کې استاد شرف الدین اعظمی او واپو هم درنګ د پوانتون استاد را سره په خبرون کې ویل سره یوځای شو استاد ډیر خلک ما خام په خیر سلامات اوسئ سلام تاسو ته سلام دل مر ما خام خبرون ډیر او قدرمن او عزتمن دوریدون کولیدون کته په دې لته خ ما خام په لکړې خوشاله وس ډیر من ډیر خلک له استاد سلامات نن مونږه استاد سره یوځای یو خبر یو موضوع باندې خبرې وکړ شي بلاخره توافق دی شو چې دا موضوع باید موږ په خبرو کول شي ډیر ضرور دی دا ځان خوخی دا ځان خودنه یا هم همدارنګ خود شیفتګی ورته وای لکه ځین خلک تاسو ګوري چې په تصویر کې یو ځای کې چې مهم اوسېږي آلته ډیر کشفاش کلی خبرې کوي ځان خې او وای چې دا کار کوم اصل کې هغه یو هم نه کوي او پسې ګرځیم نه ولې پردې نه چې همدغه تصویر چې لګ اخو ته شو بیا دا سړی لګ سره دسې ته فکر کوي چې ولا دا غنه ده دا کېدای شي وروري کېدای شي دا کوم ناسه کو وروري دا کوم بل څه کوي دا داس مشکلات لري لکه یو څوک ده اوساد یو ورځ مونږ ورته وایلی چې مونږ دلته یو سندره غواړو د مور ورځ ده مور سندره غواړو یاره او مور یعنی ارزښت دومره جګ دی اوساده کا اوسماته وای چې تراشه په پخو یو بل مملکت راته خو د مور په خاطر او د ورځ په خاطر زو کېدای شي لاړ ولې د سندره ما موک ضرورت یا غزمو پروډوسر بشره ضرورت دي تر درلوده چې دغه کس هم دغه ورځ مناسبت دایر شي ولې دغه کس د هم دغه پینځه د خپل پاره رانغه چې ولا فلانه کار فلانه بسانه کار لرم لکه څنګه چې موک پروډوسر خو ساکي ولې بل ورځ یو ځای کې د سې لیکل د چې ولا زه چې وغواړم مثلا یو موضوع مثلا کورونا موضوع زه کول شم دی باندې په ورځو په میاشتونو باندې خبرې وکم لار شم کلو زوینه کې وګرځم خدمت وکم او همدا سه لکه یو بل څوک وای چې دلته هر څور ته ماده شو چې زرازمه لکه خبرونه ته لکه څوک استاد څوک
نو هغه بیا خبرونه تن راځي خبرونه په نیمه کې پات کیږي همداسې لکه ځینې خلک دي په فیسبوک کې په هر ځای کې چې وګوري استاد چې تاسو یو خلک خلک خبرې کوي چې زه وطن ته زما زدا کوم هغه کوم کنه ولی هغه صد په حقیقت کې نو سیګه صرف ځان خي زه غواړم دغه پښتنه کوم استاد چې دغه ناروغي ده یا دغه ځان خودنه په اصل کې څه شي ده زه غواړم په اول کې یو مثال ورکم چې دوستان زه تاسو کله مثال ورکوم ماته ځینې مثال نه راځي یو خو ځینې زموږ د ځینې هوادوال خدای دې وکړي خپه نه سي هغوی چې بهر کې ژوند کوي بس کله راسی افغانستان ته د بیا د میدان مې په دې میدانوي کې خواجه راوښ کې یاري په دې خاور ورول ویږي او ځتی مو چوکې یو ټول وطن ما سکو فلان سره بس نو چې سره دې د سپ دې وګو یو ته چې بچا راځي سا کې دې سی برستل دې لار نه سي دا ټول ګران د دوه مين لري دومره اخلاص لري کې امکان لري ورستل دې زب دا ته مزه مو سره هم دا خاور تم تنفس کا او دا درد او دغه رنس دلته خلک لري راځي ته مو بس ام دې ترڅنګ اوسه دی اوله قسم پیدا شو یو نفر خارج نه راغله او به همدا میدان وي کې ګرځیدل او خاورې ځای کړی چې دا مچ کړی دا وای چې او هغه خوند په دې خاورې کې نه ده پاتې او چا ورته ویل دي چې خاور دې نه ځکه کمبل شې ځکه فاصل کې هغه ځکه خوشحالي ځکه وسه د نو د دغه خلکو هغه په دغه ځای کې شرمېږي مخه یو استاد را سره موږ سره یو چیرته همکار وو نو یو ورځ په دې پانتون په دالیز کې ولاړو دغه نکټایي ډېر ښکلې وه ښه ورته یې مال استاد جان نکټایي به سار مقبول است به هیڅ کجا خریدې کجا خریدې چې یو ذوق ده کنه یو څوک دی او چای او شیخ خوښي وا ما زه دونیم صد نه درم دونیم صد مال خو خو دا په مرګ راځي وسه دا مثال دا د افغانستان سره چې ډیر مینه لرم او بیا چې یو مثلا یو مورد اوس ډیر عادي سای نارمل سای خلک مې څه پیږي په هغه دا چې دلته کله چې سټوډیو ته راځي کله چې ټلویزیون ته راځي کله چې پردې ته راځي کله چې رادیو ته ځي کله چې د سټیج مایکور ته نیسه بل شخص یو رقم اوه دومره ډیموکرات دومره انسان دوسته دومره بشر دوسته دومره په انساني اخلاق او ټولنیزو کوډونو صبر چې ته وایې چې واه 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 دا هو دا نه هم دا دی او یو وخت یم دا سې وکاسو خبرونه کې خبرې کوي د تاریخوالي پاړه مېرمنې ماته زنګ وا او ساتوبه سي ساتوب و نو په رسنۍ کې ما کار کاوه په وخت کې ډېر و او سات ای شما استند فلوج مال بلې و دا کس تاسو درو وخت مال و بس بس دا موږ راوخت چې تاسو تر خولي په خبرو کې به دغه برخه کې پوه دا و سیب د سونه دي نه چې دای دې موږ نه وهي او په موږ د تاسو تر خولای ونه کې او وسو تلویزیون کې ناس ده او بل بل غیږي او د تاریخواله په څلور مزه به کافر وي نو ما ورته لته زه خو خورکی خبر نوم خو اول خو به د سرم د خبره شریکه کوم چې هم دغه خبره دي یو شل په سلو کې عملی مکه په ژوند کې شل په سلو کې شل په سلو کې نه یو مورید دویم دا چې نور به زه دي د پرده کې ځای نه سي نور به پرده کې ځای نه سي مونږ به نور دې د په افواتو او دې د په غړو غړو خبرو هغه نه خو بازی ونه خو پر حال هغه څه چې تاسو مثال ورکه هغه څه چې ما دوستانو سره لږ وشاربه دې ته موږ په اروپه نه کې ځان خوښي یا نرسیزم وایو نرسیزم هغه کس چې دغه څه لري هغه ته موږ نرسیست وایو نرسیزم او نرسیست یو اروایي اختلال یا ګډوډي ده یعنی دې کس ته موږ کولای شو چې د عامو خلکو په اصطلاح دا اروایي ناروغ ده په ابتدا شکل کې ګوري تاسو به ځان هغه کړای سنبال کړای مام ځان سنبال کړای موږ ځانونه ساری جوړو پکوې سرشته کوو خکالیا او د خګولالی کوشش کوو چې سرشته او سلیقه مراد کوو پاک منظم دا د هر انسان غریزه ده او دا نارمل ده هر څوک ځان خوخی ځان خورت کاریږي کوشش کوي چې نه تلار څو ځان هغه کې سنبال کړي دا ستونزې نه لري صحیح اما کله چې ته راضی او د افراط تر حد اندازینه ډیر د ناروغي تر حد دي د ته به موږ ناروغي وایو دا اصل لکه جره پیدا سو د کیسه وای چې یو کس په یونان کې ژوند کاوه بل او دا نو نرسست نو مې ده د باندې ډیر خلک مې نه دل او ډیر ګولاله و خاسته و ما غوند نو اوس دا یو رستلو دی ورډند دی و هاوس
مخ ته درېدلی و. ده د خپل ځان په اوبو کې لیدلی و. او ویلی و چې دا خو زه ډېر ښایسته یم، همالته په ځان مین شوی و. د همدغه کس نوم په همدغه ناروغۍ کېښودل سه، یعنی نرسست. بیا دا نرګس ګلم چې ده کنه، نرګس دا نرګس ګلم له دې نه راخیستل سوی ده. بیا دغه کس او دا ناروغي په نرسیزم یاده سوه. دا کس له دې جایت نه ښورېده، هره شېبه به یې اوبو کې کتل. بیا به چې لږ لیدې خو بیا به یې وکتل، او له دې خپل هغه نه یې خوند اخیسته، له دې خپل جذابیتو ښکلا او له دې شان نه. تاسو به ځینې خلک په دې ټولنه کې لیدلي چې ځان ډېر غټ ورته ښکارېږي، خپل لاسونه خلکو ته ورکوي چې ښکلي کړي، ډېر ځان په اصلاح ستاسو په اصلاح چې وخت مو یاد کړل ځان ډېر خوسي کوي. دغه خلک چې ډېر ځان لوړ ورته ښکارېږي، خپل کار ډېر لوړ ورته ښکارېږي، خپل استعداد ډېر لوړ ورته ښکارېږي، خپل خاندان ډېر لوړ ورته ښکارېږي، دا مونږ د مونږ له نظره په نرسیزم ناروغۍ خود شیفتګۍ یا ځان خوښۍ اخته دي. استاد یو ټوک وکړم، بیا دغه ته په دري کې فارسي کې الهي وایي، ځان خوسي کوي که ځان ځان لکۍ وویل هغه ځین ځایونو کې وایي که نه چې خدای لا داد یا هغه تول چې ځان ادبي وایي خدای رها فرمود مثلا بیا چې بیخي عام شي چې هلکان خپل منځ کې ناست اوسي که نه، زمونږ استاذ کور کلي کې هر ځای کې بیا هغوی وایي الهي است. نو دغه کس د په عام اصطلاح په اساس همدغه اصطلاح ورته کارول کېږي، او زموږ له نظره یو اروایي ناروغ ده، اروایي ستونزه لري، اختلال لري، ګډوډي لري، او خاص نه کې نخانی لري، او د سره باید کار وسی درمل دی وسه تر سوچ جوړ شي جوړ سو درمل. او اوس یو بل مسله ده، نه پوینټ وقفه به اله کا او دې وساده وقفه نه پاس بس ور سره وقفه به ایر دې نشي وساده فاطمه هوا دوستانو مونږ لاند د ماخلو. نو څنګه چې استاد ولې دغه په اصل کې یو ناروغي ده چې زه په یو ځای کې لکه اوس په تصویر کې ما زه اوس دلته یو رقم ما بیا بیرون وزو بیا ډیر جدي بیا ډیر د دینم پرشخندی کوم کنه هغه یو سخت ناروغي نه څه چې یې هغه به یې که تصویر ده که بدون تصویر ده که ترکمه ده که روښنایي ده لنډه دمه بهتره ده. خلاص درن دوستانو به محمد خان بخیر او استاد شرف الدین عظیمی را سر پرپرول کده یو سوی ویلی خو دماو شو او هغه مسله پات شو. ها استاد ما وختل دا وایم چې ها ناروغي خو سوا وو او مونږ دا ومنله او دویم دا ومنله ها چې ناروغي ده. بله اما دوی پویږي دوی وایي چې وزه اروپوت ورس ها اروپوت څوک ده او دا په ورسون کې اروپوست ها زو سازمی تورسم یازمی غونې ما په جیب کې دوه دانې دي. اوس ما هم دا ویلی چې یازمی خوشته ده هلته لاړ شه دوه دانې مې په جیب کې دي. زما یو ملګری و خپلې مېرمنې ته ویلي و چې ګوره دغه استاد راځي ده هلته د هغوی د کور خوا ته ما یو ورکشاپ ورکوه ورس استاد راځي ده ما اوس همکار مې ده دغه ورسه لږ درسره په عذاب یم مېرمنې نرسسته وه ښه مېرمنې نرسسته وه وایي کجا برم وایي دهلته دغه جای کې دغه هوټل دغه پوهنتون کې هغه لري ورکشاپ لري نږدې م ده کور دې م دهلته کور ده هلته ورکشاپ ده استاد هم دلته راځي لرې مه ورځه وایز کی پشکی و عزیمی و دو دانه می جب کدی نو دیده سو ناروغانو درملنه سخته ده ته دای و دته و سکوم پروفیسور راولی لکوم له هاروارد به راولی ک ل اکسفورد نه او یا په هغه پروفیسور بدای بیا هم بغه بم بیا هغه ونیسی په احساس به هغه باور به وکي او بل دوی هیڅ کله دانه منی چې له هغه ډاکټر یا هغه وپو هغه کس ته د نسیت کی مشوره ورکي لدنه هغه د پوده و از غریب ما زه په دې په هیڅ څوک د ما په اندازه هوښیار نسته هیڅ څوک په د ما په اندازه لایق او د ما په اندازه ښکلی نسته زه د څنګه پلانای ماته نصیحت کوي زه د دغه شاګردان لرم دغه خبره چې دا زه د دغه شاګردان لرم دغه ډېر ځله موږ اورېدلی کېدی سي بل بل ای شاګردم بود د ما زده کړې ته شاده دا خپل د نرسیزم یا د خود د ځان خوښۍ یا خود شفتګۍ نښې دي دا مې غوښتل ووایم چې یعنې د دوی درملنه هم لږ سخته ده سخته ده لږ سخته ده مهرباني ډېر ښه استاد دغه ناروغان چې اوس ناروغان باندې اوس ما وپېژندل چې ناروغان دي واقعا دوی بیا یو بل سره
خپی جنی یو بل زر پیدا کی د دیوانه چ دیوانه بیبینات خوشاشه نه نه زپ دی باورم چې دو یو بل اغی یو بل دو یو بل زر پیزنی زر چیلنج کی مثلا د مثلا یو اجی صاحب ده په وکل کی ژوند کی bale یو ساسن مدار ده په خار کی ژوند کی bale یو ورزشکار ده په جای کی ژوند کی یو سندرغاله ده په جای کی ژوند کی او اوس یو بل کس را پیدا سي د پچیر وو دا زر هغه کی مثلا زر پیدا کی او زر تخریبی زر توهینی او سپکی نه غواړي چې هغه راوړند شي د نړۍ نړۍ سندن تباه ده او برباد ده د نارسستانو ترمنځ ده یو بل ته تب تغن راوړي یو بل ته یو بل په قصه کې نه دي او یو بل ته هغه دی په اصطلاح ته څوک دا نړۍ خرابه ده دا نړۍ ورانه ده د دوه خلکو له سوړند او یو بل مسله چې لري دوی نارسست معمولا په لوړه چوکۍ راځي ځکه چې غټه مړی اخلي که نه زه مدیر کېږم زه اصلا په ژوند کې مدیر هغه نه کوم له چا اصلا د کار نه کوم زه په ژوند کې هغه نه کوم مدیریت نه کوم آمریت نه کوم زه څه کوم ریاست به کوم قناعت نه لري دا قناعت په وړو مړو مسلو نه لري مثلا زموږ یو مراجع وه ما ورته وویل زموږ په دوسیه کې د شرح حال په برخه کې یوه پوښتنه دا ده چې د تاسو اړیکې چا سره دي چا سره ډېرې اړیکې لري ما ویل ستاسو اړیکې چا سره دي وایي ما از وکیلو مهم پایین به کس روبتنه ما ویل ښه چرګه لا په دې تنده شروع نو دغه خلک داسې هغه کوي لوړه یې اچوي لوړه یې غږوي زه د دغې ناروغۍ یو تر ټولو ښه مثال ټرمپ ورکوی سم ټرمپ دونالډ ټرمپ یو نارسست هغه ده رئیس جمهور ده په نړۍ کې په هېڅ چا رای نه وایي د هېڅ چا په قصه کې نه ده او همداسې دغه نارسست خلک چې دي پورته راځي لوړ ځي لوړ ځي که په پیسو کې وي که په تجارت کې وي که په سیاست کې وي پورته ځي پورته ځي او بالاخره یو چېرته رسېږي غټې غواړي که نه هغه چې غواړي هغوی ته رسېږي که نه بالاخره غټې غټې خبرې کوي غټ غټ کارونه کوي غټ غټ پلانونه نیسي غټ غټ فکرونه کوي اما مسله عوایب دا ده چې دا خلک نور خلک ور انسانان نه ورته ښکارېږي نور انسانان بشر نه ورته ښکارېږي نور انسانان د احساس وړ نه ورته ښکارېږي نارسست معمولا همدلي نسي کوی د زړه خواله نسي کوی په چا زړه نسي خوږولی خلک په وینو کې لت پت کېږي دا یې په قصه کې نه وي وایي د ما هغه ته زیان ونه رسېږي دبدبې ته شان و شوکت ته دوی همیشه غواړي چې لاسې ښکل سي دوی همیشه غواړي چې په مجلسونو کې په ختمونو کې تاسو ته خیرات خبرې یاده کړه په ختمونو خیراتونو کې دوی ته هغه وایي چې حاجي صاحب پلانی سه خلک تعظیم ورته وکړي لاسونه یې ښکل کړي د ډېری هغو دغه لاسونه چې لباس ډېر ښکل شوي دلته بېخي اختر دي په لکه بیا دا خو بدبختي ده خوشبختي هغه ده لکه ایټالیا کې د کورونا د ناروغۍ د نجات لپاره دغه ډاکټر صاحبانو چې کله هغه د شپې ورځې زحمتونه نیسي وو کله چې ماسکونه لرې کړي دي د دوی په دې ځایونو کې زخمونه ژوندي ژوندي زخمونه پاتې دي دا ډاکټران دوی په ژوند کې ډاکټر نیسي جوړېدلی دوی نرسست په ژوند کې نه غواړي ډاکټر سي نرسست په ژوند کې نه غواړي معلم سي نرسست په ژوند کې نه غواړي په خیریه برخو کې کار وکړي او که په خیریه برخو کې ماهیانه کار کوي نمایشي کار کوي ځان خوسي کوي او ځان خلک تابعه کوي زه دا زه خیرات درکومه زه ډوډۍ درکومه زه د ساتمه زه ماش درکومه زه دا کوم دا کوم او په دې ډول د خلکو له احساساتو نه د خلکو له باورونو نه متاثره استفاده کوي ځان ډېر غټ ورته ښکارېږي خپل ځان ښایسته ورته ښکارېږي او معمولا که بل څوک د ده ساری راپیدا شي ځپي یې د مرګ طرحه ده وهي ځپي او تخریب ډیر شدید تخریب کوي عام خلکو ته څه پکار دي د دې خلکو سره دوی خلکو سره اصلا ځان وهل لازم نه ده په هیڅ صورت ځکه چې هر څومره چې تاسو ځان ورسره وایي دی تاسو ختمی دومره سپک کی دومره توهین کی دومره شخصیت ته دومره ګټو ته دومره مادیات دومره کور در سوځي ور در کی کور ترې ور اچي ژوند ته تباه کوي له آل او اولاد سره د لمنځه وړي ښه خبر دا ده چې دوی سره د دوی دغه مورد ومنل سي چې بس سیده صاحب ته تر ټولو ښایسته یې ته تر ټولو لایقه یې ته تر ټولو ګلاله یې او ورو ورو رابطه ورسره ښه کي او آرام آرام چې رابطه یې ډېره ورسره ښه سوله ډېر عادي په عادي شکل البته دمې اروپایانو ته هم پیشنهاد ده او عامو خلکو ته هم چې بیا ورو ورو دوی وننګوي مثلا تاسو څه فکر کوئ که تاسو مړ سئ مثلا خلک به یې تاسو په اړه څه ووایي مثلا کله چې نوبل دا نوبل جایزه چې ده دا نوبل خو اصلا یو سلاساز و ښه سلا یې جوړولې او یو ډېر نرسست سړی و
ډیر دغه سړی وو ډیر دسې او هغه فکر یې درلود چې بس سلا ده سلا جوړوم او زه دسې مواسم او هر څوک چې هغه کوي باید له منځه یوړل شي. د ده ورور مړ سه ورور یې مړ سه د امریکي رسنیو او اخبارو د ورځپاڼو دا غلط پوه سول. دوی فکر وکړ چې نوبل مړ ده دوی فکر وکړ چې نوبل مړ ده هغه ورور مړ وه. دوی خبر خپور کړ چې د نړۍ قاتل مړ سه د نړۍ له مخه یو ظالم انسان لرې سه د نړۍ پر مخ یو بل یو شومه پدیده له منځه لاړه. هر چا رقم لیټ ورکړ د خپلې ورځپاڼې ته او دته ورځپاڼې را ورسېدې خپله ده ته وایي او د ما په اړه به دا قضاوت کېږي زه به وروسته له مرګه د یو قاتل په حسابېږم په تاریخ کې به دا ثبتېږي چې زه یو عالم شوم انسان وم یو مرض وم یو بیماري ومه یو بدبختي ومه را جګ سه او د خپله ټوله سرمایه را واخیسته یو خیریه بنسټ ته یې ورکړله ورته وویلې چې نور ذاتي چا چې ښه کار کوه چا چې سولې ته کار کوه چا چې کلتور ته کار کوه دوی ته جایزه ورکړه. بې شکه ډېره مننه استاد ډېر ښه راغلې درنو دوستانو څرنګه چې واورېدې استاد څخه چې دا یو ناروغي کېدلی شي نو هیله مند یم چې موږ تاسو په هر څه کې قناعت ولرو او ډېر ځان ونه بولو. لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو موږ سره اوسېږي پخوا خراغلی درن دوستانو به محمد خان په خیر اوس هم په خبرونه کې باسر استاد زین الله صالحی په خبرونه کې ده د پوانتور استاد دی او نن موږ موضوع ټاکلی کورونا په اړه چې څنګه کولای شو موږ تاسو د کورونا ناروغي ادارې کو منیج کو کنټرول کو. استاد ډیر خراغلی محمد خان په خیر ډیر مننه له تاسو نه او لمر ټلویزیون بل خصوص لمر مخام خبرونه ټول لیدونکو ورېدونکو نه متاسفانه چې شومه پدیده بله چې ټوله نړۍ ورته زوریږي او افغانستان ته هم را ورسېده بله بدبختانه باید ووایم او نن به لکه څنګه چې تاسو ماته ویلي وو خبرونه کې په دې باندې بس کوو چې څنګه دا شومه پدیدې سره هغه سوشل افیکټس چې او څرنګه دا منیج کړو چې د سوشل افیکټس ونه لري ډېر اجتماعي نقصانات ونه لري لکه موږ تاسو ورځنی ژوند کې د خلکو سره رابطه کیو بله څنګه کولای شو چې دا مدیریت کو څنګه کولای شو چې هغه اجتماعي تاثیرات یا ټولنیز طریقه چې دا ناروغي انتقال کیږي څنګه کولای شو چې دا په صحیح شکل سره مدیریت کو نو په دې باندې به د خبرونو جریان کې ان شاء الله ډیره خبر ده استاد دا خو یو د هغه ناروغي څخه ده چې مخنیوی سخت دلکس اته تر ټولو هغه قوی قوی وادونه د دې په مخ کې زنګونونه کې لګولې دي ناز دی ورته آرام شوې دي لکه چین هوا دوش کول شي خپل په غوڼه لوی اقتصاد باندې وش کول شي هغه یو خار سره خپل دغه ناروغي دغه ویروس صفر ته ورسي. په افغانستان کې مونږ او تاسو داسې خاص سن لرو چې مونږ په باندې ودرېګو مثلا اقتصاد مخنه ده مثلا مونږ استاد سو هغه زراعت دومره پاملر نه ده شوی نو کچیر دغه وایروس لکس راځي زمونږ استاد پټولنه کې خپريږي نو مونږ تاسو پټوله کې څنګه کولای شو د سر مقابله او څنګه کولای شو چې کنټرول وکاو څنګه کولای شو چې مونږ دې په مقابل کې ودرېګو. ډیر ښه دا پښتنه ده چې نړیوال سازمان دبليو اچ او هم په دې اړه ډیر پوسټرونه چاپ کړي او د افغانستان د روغتیا وزارت او نور د افغانستان نور چارواکي هم د دې لپاره حل لارې لټوي څنګه وکولای شي چې دا ډېر سرعت نه مخنیوی وسي ډېر په تیز ډول دا سره نشر نسي ډېر په تیز ډول نور ځای ته ونه رسیږي. یو هغه خبر دي چې هغه په مسلکي یو پروفیشنل لحاظ اطبي لارښوونې دي موږ راځو په هغه سوشل یا ټولنیز اړخ ورباندې خبرې کوو. ګورئ که موږ تاسو وګورو موږ تاسو ټول په ورځني ژوند کې له نورو خلکو سره اړیکه لرو له بده مرغه چې دا هغه ناروغي ده چې د انتشار یې هم د خلکو له طریقه کېږي نو د دې د مخنیوي لپاره باید ټول خلک سره همغږي شي. یعنې دا داسې یو ناروغي نه ده چې
اچھا خبر پختو کی متل دی وای زنه خلق ځان غر کی زنه قام غر کی بله هو دا غنارغه د سپد کی قام غر کی نو د قام غر کول لپاره باید ټول سره هم غیسو یعنی پد کی هیڅوک باید بغوري ونه کوي بله ځکه که زه هر څومره خپل صحت متوجه وسم ولې مولانا نوای سره کار دی دکاندار سره می کار دی موټر ډرایور سره می کار دی بل خصوص په ځای کې چلته ګدرنګ ډیر دی خلق ډیر سره ټولیږي هلته اجتماع ډیر دی لکه موږ مثال ورکولای شو سپانتون دی هغه زده کړیز نهادونه دي زده کړیز بنسټونه دي لکه پانتون دی مکتب دی شبخانی دی دې ځایونو کې مسجدونه دي دې ځایونو کې هغه ګڼه ګوڼه زیات دی نو دلته باید هر کس اول خو باید ډېره بریده کوشش وسي چې دغه بې ځایه اجتماع له منځه لاړ شي د بې ځایه ټولنې یعنی د ما منظور دا دی چې پانتون مکتب مسجد د دې هغه باید کم سي یعنی فشار ازدحام د خلکو باید دلته کم سي او کوم چې بې ځایه ټولنې دي بې ځایه سره ټولېدل دي هغه باید له منځه لاړ شي لکه میلې ته تګ دی لکه نن فیسبوک کې ما ځینې شان لیدل چې هغه هلته څه د سپورت میدان و څه میله وه هلته بېخي زیات خلک سره غونډ سوي وو یعنی د پروفیشنل یا مسلکي له نظره باید دوه متره یو څوک فاصله ولري ولې هلته کسانو حداقل دوه متره څه چې لس سانتیم فاصله نه لرله نو د دې لپاره باید ټول سره همغږي سي ځکه چې دا کرونا وایرس چې دی دا ډېر زر په وبا بدلېدلی سي چې کله لکه پیټرولوکس وبا بدل شو بیا به هلته د منیج لپاره امکانات بخې سپوري او صدر اعظم خپل ادريږي او دا خبره به کوي چې نور د دولت له توانه وتلې نو په دې کې به ټول سره همغږي سو هم ځان سپورټ کوم دولت سپورټ کوو بې شک بې شک دوستان څنګه چې استاد یادو نو کړل خبردای شي هغه ځایونه چې زمونږ ته ګورته دومره ضروري نه ده لکه تفریح کې دلشي لکه ملمستیاوي کې دلشي لکه همداسې ځینې نور خبرونه شي په دې وخت کې ضرورت ورته نشته لکه ځینې برنامه په دې ورسته کې د نیالګي وو چې نیالګي کینول کېدل هغه ته بیروبار د هدا ډیرو او ډیر خلک سره ټولېدل چې دا په دې زمان کې زه فکر کوم چې لازم نه دی موږ تاسو باید خپل ساعت کې پاملرنه کوو نور ساعت باید موږ تاسو ارزښت قائل شو ارزښت ورکو تر څو چې موږ تاسو یو امنه خدای نه خاصه ناروغ نشي او همداسې چکرونه تفریح د هوټلونو تاګ داسې نور ځینې مراسم چې موږ تاسو ضروری نه بولو دته ورتاګ او الته د یو اجماع جوړول مناسب خبر نه ده کورونو کې پات شي تر څو چې تاسو هم روغ اوسئ او تر څو د نورو ساعت هم تاسو پاملرنه او توجه کړئ اوسئ تر څو چې موږ تاسو د وطن لکه امنیت له لحاظ خلک خراب خو د کورونا د لحاظ خلک سو ساتل شو لړه د ماخو بیرته ګرځول مو سوسه سنو به محمد خان بخیر ال دما و خندل غم دل پر و خندل چې شیر احمد دې اندغه دې سر ته دې بارډر نه اخو ته پات شو دې او اجازه نه لچ دې خاطر شي او بل خبر داد شي لکه څنګه چې تاسو پویږي دوستانو چې په اداراتو کې ګڼه ګڼه هغه څه ده یو ډیر خن نظر کم چا ور کړی دې چې زه سب نه پویږم استاد کې دې تاسو به نظر تایید کی یاره دې چې دغه ساتونه نیمشي کنیمیږي اندغه انسانان ټول یو ځای دي کورونه پوره کیږي اندغه انسانان بیا یو ځای دي او دغه انسانان کله دغه ته یو ځای وسیږي یو نه یو ناروغ دی دا ټول سره ناروغان کی او سره په داسې حالتونو کې زمونږ اساس مکتبونو ته زمونږ اساس اداراتو ته لکه دولتي کې خصوصي لکه همداسې په انتونونو دي دی به سو کی دلته څه پکار دی اوساله ډېر ښه پوښتنه ده مخکې موږ تاسو دا وری وکولای سي هلته چې ګدرنګ ډېر دی خلک ډېر سره ټولېږي چې د غیر جملې نه پانتونونه دي مکاتب دي تعلیمي او تحصیلي مرکزونه دي نو هغلته
باید دولت سر لاندې اوس نه جدي تدابیر ونیسي. بله. همدا اوس لپاره باید بدیل پلان وړاندې کی. مثلا دا چې څنګه کاري رژیم ترتیب سي. کاري رژیم د اداراتو څنګه باید سي. د لپاره دولت همدا اوس باید لاس پکار سي. زه پیغام تر یو هدا پوری کار هم بله بله کار شوی. شوی او کاري رژیم جوړ شوی. او تاسو مخکې دا وریو کولای سي دولت دا ستونه نیمکړي یعنی دوه شپټه شوی کارونه. دا د کورونا سره تر ډیره حدا د کورونا د مخنیوي لپاره تر ډیره حدا ښه حل لاره ده. ښه ځکه چې هر څومره د چا خبره اړیکې سره کمیږي نو هغومره کولای شي چې د دې ویروس د انتقال نه مخنیوی وسي، د دې ویروس د لېږد نه مخنیوی وسي. هر څومره چې اړیکې کمیږي، ځکه که چېرته هسې خو نه کېږي چې بیخي ټولنیز ژوند په ټپه ودرېږي، ځکه په ټولنیز ژوند کې موږ تاسو نورې اړتیاوې لرو، هغه هم جدي اړتیاوې دي، هغه هم باید مرپور شي. نو دا دوه شپته د کار کېدل د دولت لخوا یو ښه تصمیم دی، ولې دولت باید نورې ډېرې برنامې ولري، ځکه خدای مه کړه که چېرته موږ قرنطین ته ځو یا د ډېر وخت لپاره ځینې اړین کارونه ودرېږي، د دې لپاره دولت باید بدیل برنامه ولري. مثال تاسو مخکې د پانتونو مکاتبو یادوري وکول، آنلاین برنامه یا آنلاین زده کړې د لرې لارې له لارې زده کړې یو بدیل برنامه کېدای شي، یو ښه مناسبه برنامه ده د دې لپاره چې مثلا یو څوک خپل پورټل ته په کور کې لاسرسی ولري او له هغه ځای نه هغه لیکچر او هغه کوم اړین مواد چې دی هغه خپل کور کې تعقیب کړي. بله بله. او بله خبره داسې ده چې زه یو غږ په تاسو رسنیو کوم، تاسو هم کولای شئ چې د دې لپاره داسې پروګرامونه او پلانونه جوړ کړئ چې ځکه دا حالت اضطراری دی، دا نورمال حالت نه دی، نو د رسنیو نه ټول نه د ما غوښتنه دا ده چې داسې پروګرامونه جوړ کړي چې هغه خلک په کور کې تعقیب کړي، هغه چا خبره هغه یو بدیل تر یو حده پورې یو د زده کړې بیا څو ډلې موږ تاسو لرو، لکه زموږ استاسو د وطن تر ټولو هغه لویه برخه چې ده غریبې کورنۍ دي، دولتي مکتبونه هم زه فکر کوم چې دونه هغه نه لري که نه چې توانایي نه لري چې وشي کولی دغه تدریس چې کوي دا په آنلاین توګه وکړي، نو ډېره زموږ استاسو د وطن هغه ډېره لویه برخه کېدای شي چې ډېر وخت لپاره پاتې شي په کورونو کې. که نه دا ځینې مکتبونه خصوصي مکتبونه که پوهنتونونه دي هغه کېدای شي چې آنلاین مخته لاړ شي، مکتبونه هم باید شروع وایي چې د بده مرغه د دغه ناروغۍ له کبله ونشي کولی چې مکتبونه کار تدریس شروع شي، مکتبونه پیل شي، ماشومان خپل مکتبونو ته لاړ شي. نو دوی بیا څه کولی شي؟ اوس دا مکتبونه خو نه لري، هغه آنلاین طریقه هم نه لري. ما مخکې تاسو ته وویل چې دا حالت اضطراري حالت دی، موږ په اضطراري حالاتو کې په دې موضوع باندې خبرې کوو، دا نورمال حالات نه دي. یعنی په دې اضطراري حالاتو کې ژوند او ژوندي پاتې کېدل اولویت دی، لومړیتوب ژوندي پاتې کېدل دی. لومړیتوب دا دی چې څوک پر ویروس اخته نه سي، لومړیتوب دا دی چې څوک په مرض اخته نه سي. اوس باید ټول همدې ته لومړیتوب ورکړي. کله چې موږ په بی پلان د منیجمنت یا مدیریت له نظره فکر کوو، بی پلان ای پلان نه دی، ځکه دغه مسؤلیت د ای پلان په اندازه نه دی، دغه ریزلټس یا پایله د ای پلان په اندازه نه ده. اوس چې موږ کله په دې موضوع باندې خبرې کوو، دا چې بی پلان باندې موږ خبرې کوو، طبعا چونه مؤثر نه دی، په دې کې به ډېر خلک متضرر کېږي، په دې کې به ډېر خلک له هغه کاروان نه پاتې کېږي د چا خبره، ځکه که بل اړخ د بل اړخ موږ دا وسنجوو. مثال که تا مخکې خبره وکوله چې یو څوک انټرنیټ ته لاسرسی نه لري، ولې هلته یو پروفیسور یو استاد لیکچر ورکوي، هغه شخص بلایق کوي، ولې دې چې انټرنیټ ته لاسرسی نه لري هغه ضرر کوي. ولې کله چې موږ اولویت بندۍ ته راځو، لومړیتوب ورکولو ته راځو، بیا موږ دا لومړیتوب ورکوو چې د انټرنیټ لار یو بدیل ده چې تدریس وسي. دا صحیح ده چې دغه سړی اقبال ته ځای کېږي، لیکچر به ترې تېرېږي، ولې حالات اضطراري دي. پر اضطراري حالاتو کې اړینه خبره دا ده چې هغه ټوکو ته پام وشي، توجه وشي د منیجمنټ له نظره چې د هغو هغه افیکټس یا تاثیرات زیات دي، نیګیټیو افیکټس یا منفي تاثیرات زیات دي. نو پوهنتون ته تګ، مکتب ته تګ، اوس نیګیټیو تاثیرات زیات دي یا نیګیټیو افیکټس منفي تاثیرات زیات دي. نو دوی لپاره دولت لپاره همدا یو ښه بدیل برنامه کېدای شي چې د ټلویزیونو له لارې،
د خواله رسنیو لارې وکولای سي سي یو برنامه جوړ کی چې هغه په کور کې خلکو ته هغه د زده کړې لپاره یو مناسب مکان سي په اصطلاح څوک چې لاسرسی ورته لري هغه ته زده کړې ورسي غیر دغه نه بله چاره نشته بل بدیل پلان موږ نه لرو بله لکه څنګه چې استاد وویل موږ تاسو په یو اصراري حالت کې کېدای چې اوسېږو او موقعیت به عمل ته اوسېږي نو ضرورت دی ته ده چې دولت خپل همکاري وشي کولی انشاءالله چې دولت هم کولی شي تر یو اندازه پورې خلکو ته خپل هغه همکاري ورسوي او همداسې عام خلکو ته استاد څه پکار دي په دغه حالتونو کې هغوی څنګه کولی شي چې ځانونه مثلا منیج کړي په دسختو حالتونو کې کله چې راځو د عامو خلکو په اړه خبرې کوو یو عام وګړي دي سې هغه د ادارې له نظره که ګورو ادارې ته مراجعه کوي نو ډېرې پر ازدحام ادارې چې د هغه مثلا د پاسپورټ ریاست یو مثال ورکولی شو د ثبتول نفوس ریاست یو مثال ورکولی شو او همدغسې نور هم مثالونه هلته خلک باید په جدي ډول کومې پاملرنې چې عامه وزارت ورته کوي کومې توصیې چې وزارت صحت عامه ورته کوي هغه باید جدا په نظر کې ونیسي ځکه چې د دې ویروس انتشار تاسو مونږ خپل پر فیسبوک لیدلی پر خواله رسنیو مونږ لیدلی د دبليو ایچ او سایټ مونږ لیدلی انتشار ډېر په سرعت سره کیږي او بل خبره دا ده چې باید د اداري په لحاظ مراجعین کم سي د مراجعینو کموالی کار باید په ټپه ونه درېږي مثلا د یو چا په 15 وخت ورځې وخت ضایع شي مثلا که پاسپورټ ریاست اوس وخت کې سلو نفرو ته پاسپورټ ورکوي دا باید ټیټ کې 40 نفرو ته باید ټیټی کې 150 نفرو ته هغه باید صحیح چک سي په لار کې او وروسته د چک نه بیا هم که د چا هغه د تبې شدت ډېر وي هغه بیا هم باید پرې نه ښودل سي یعنی باید صحیح تدابیر جدا په نظر کې ونیول سي او د ادارو چې هلته ازدحام ډېر دی باید کار سلو سي باید مراجعین ته ډېر وخت ورکړل سي بد وختونه پر افغانستان کې موږ آنلاین سیستم نه لرو که چېرته مو آنلاین سیستم درلودی بیا به د هر شي لپاره هغه آنلاین فورمېټ کېدی اپاینټمنټ به اخیستل کېدو بیا به اپاینټمنټ مخته تلو اوسان غواړم په آخر کې لنډ دوستانو ته ووایي چې څه وکړو ضرورت څه دی په دې حالت کې ډېر لنډ استاده یو پیغام غواړم هغه دا دی چې د روغتیا وزارت کومې توصیې چې دي هغه باید جدا په نظر کې ونیسو او له بې ځایه کېناستو پاڅېدو نه باید جدا ډډه وکړو ډېره مننه استاد شیر احمده استاد شیر احمد هم نن مونږ او تاسو یو صحیح غذا ماده کړې ده او زه فکر کوم چې چا خبره په لاسه برکات او ډېره مننه شیر احمد شیر احمد دا په پنځه خلک کې گیا په همدغه لرګي چې وسط کې ده هغه نو خپل مال ته دی وګوره چې څنګه تر هغه ته یغه سی وخره ډېر نازوان سړی دا خو به صحیح ویلی وکړم چې څنګه وکړم ګو دا څنګه وکړو لرګی وخورو که دا کباب یې همداسې کباب خو همداسې مخوند کېږي که نه چې د سیخ نه اوباس نه اوس اصل کې دغه پورته خوړل کېږي که دغه لاندې دا نری چې دی نه دا نری و دغه دا سخت دی لرګی دی نو لرګی به څرنګه وخوري اوس تاسو نورجان کوي زه ته اوسه دا زورم خوراک مې درته پوخ خوراک دلیل یې مه وایه نه دي خوړل یې مونږ پورې اړه لري ښایي استاد نورجان واه واه شیر احمده ډېر خوندور ډېر خوندور خو مخکې له دې چې شیر احمد دلته راشي استاده خپله یو خیرات ته تللی و او ښه موډ راغلی دی ښه ډېر نو نن دغه ټول خواړه لکه شیر احمد موږ ته پخ کړي دي یار همداسې ښکاري ډېره مننه استاده ډېر ښه راغلی شیر احمد دلته نه هم مننه لیدونکو له تاسو نه هم نړۍ مننه او هیله مند یم چې خپل صحت او نور صحت ته حتما پام وکړئ تر بیا ښې چارې ښه شپه الله مل چې د خدای په امان